درنو لدون کو په سلامونو مو هرکلای کوم تاسو له شمشاد څخه تاو دباسونه گوری ولسمشر غنی په وار وار دا خبره کړی چې ولسمشر ټاکنی به پر خپل وخت ترسره کیږي. ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې موږ د ټاکنو د ترسره کیدو لپاره پوره آمادګي لرو. امنیتي ارګانونه وایي چې موږ هم د ټاکنو لپاره د رایې او د ورکونې په ورځ پوره امنیتي تدابیر نیولي. خلک کولی سي په ارامه په ټاکنو کې ګډون وکړي. خو بل اړخ ته بیا د څار بنسټونه اندېښنه د دې لري چې ځینې سیمو کې کیدای شي امنیت نه وي نو خلک له رایو څخه د باندې پاتې کیږي. همداراز د پخواني ولسمشر کرزي په شمول یو شمېر سیاسیون، پخواني جهادي رهبران، قمندانان دوی بیا دا نظر لري چې په اوس وخت کې د انتخاباتو پر ځای باید سوله یا سولې ته کار وسي، ځکه چې انتخابات هیواد د بحران خواته بیایي. بل اړخ ته بیا یو شمېر کاندیدان سر له اوسه انتخابات نه مني. د نن شپې بحث مو ټاکنې او د ټاکنو پر وړاندې ستونزې او اندېښنې دي چې په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو ښاغلی یاسین حبیب د افغانستان د ملي بیدارۍ او فلاح ګوند مشر، سیاسي شنونکی عزیز ستانکزی او سیاسي کارپوه بل ښاغلی ډاکټر آصف بکتاش. تاسو ښه راغلاست او خیر راغلاست پروګرام ته. حبیب صاحب، تاسو راتلونکي ټاکنې څنګه ارزوئ؟ را روان ټاکنې. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم به شما و البته امرا با شب بخیر به شما و همکاران شما، همچنان به مهمانان عزیز حاضر در برنامه جناب دکتر صاحب بکتاش و همچنان جناب جنرال صاحب استانکزی و به همه بینندای عزیز تلویزیون شمشاد، چه در داخل و چه در خارج. ببینین جناب استانکزی صاحب، جناب علیزی صاحب، ای خو واضح است که ما شما میبینیم که امروز دشمنان مسلح کشور ما و مردم ما از هر طریق سعی میورزند تا مردم ما را بکشن، قتل عام بکنن، کشور ما را ویران بکنن و اونمو هدف های که پلان های شوم ویرانکاری که دارن به هر شکلی که باشه، ولو به قیمت خون طفل، اطفال کشور ما، پیرمردای کشور ما، پیرزنان کشور ما، جوان و خرد و بزرگ و همه بی گناه و به اصطلاح بی سلا و بی دفاع، اینا در قصی گپا نیستن. ما شما نقم میبینیم به می قسم سعی میوردن در این وطن وحشت و ایرانی خون دیزی و ایجاد بکنن. در قبال انتخابات چی میخواین؟ مثلا انتخابات ای خوازی است که انتخابات ریاست جمهوری و یا هر نهاد مثلا ولسی جرگه یا شورای ولایتی یا شورای ولسوالی ها یک پروسه ملی هست که هیچ کس مخالف از این نباید باشد. اگر مخالفت در برابر انتخابات، در حقیقت مخالفت در برابر دموکراسی، مخالفت در برابر مردم سالاری، مخالفت در برابر حق و عدالت است. باید انتخابات شد. اما ما میگم سب امروز شما خودتان میبینین که اخطارهای واقعی جاهلانه از طرف مخالفین مسلح داده میشن و اونا آدم های هم هستن که راستی هم پروای نی پروای اسلام دارن، نی پروای مسلمان ها را دارن، نی پروای خرد بزرگ و طفل و هیچ پر و هیچ کس اونا رحم نمی کنن. این به دست به اونا میگن که مردم نباید در امت یک موضوعات اشتراک کنن. مثلا محفل برای انتخابات گرفته میشه یا روز انتخابات باید مردم اشتراک نکنن؟ خب چرا ببینید. که یک برنامه بیرونی است انتخابات. ببینین یک چیزه، اگر اونا به این اساسی که بگویند به اساس اندیشه خود که این گویا ما جمهوریت را میخواییم، این انتخاب زعیم مملکت به اساس انتخابات کسب آرای مردم، این ما نمیخواییم، فقط اونو چیز دیگه، ای خود در حقیقت با عقیده و اندیشه مردم اینا مواجه هستن. این ما هم نیست مسئولی یک حزب سیاسی جدا رد میکنم، با قاطعیت ایره من محکوم میکنم، از جمهوریت دفاع میکنم، از انتخابات دفاع میکنم. باید زعیم مردم افغانستان به اساس انتخابات، انتخاب شفاف، آرای برحق و شفاف، نه مهندسی شدن ها. اما طالبا میگه ما به خاطر مخالفت داریم که برای مردم ارزش دادن نمیشه، باید مردم به این خاطر اشتراک نکنند انتخابات. جناب علیزاده صاحب، اینمی که وقتی که انتخابات ریاست جمهوری و یا نماینده های مردم در پارلمان کشور و یا نماینده های مردم در شورای ولایتی، اینی به ذاتش اهمیت گذاشتم
یعنی به اصطلاح استقبال از آرای مردم، از نظریات مردم، انتخاب مردم است. وقتی با آرای مردم احترام گذاشته نمیشه که یک کسی بیاید با زور سرنیزه و ملی تفنگ بر مردم حکومت کنند، اونو در حقیقت خلاف آرزوها و آرمانهای مردم، امو مردم، امو کشور است که یک نفر میای با زور سرنیزه و تفنگ حاکمیت میکنه بالای مردم. ولی که مردم به اساس آرا و انتخابات، چی اعضای پارلمان، چه رئیس جمهور و چی شورای ولایتی، خب احترام گذاشتن برای مردم است. ولی من میگم که باید به خاطر از اینکه خون مردم نریزم، طور حکومت ما، احزاب سیاسی ما، نهادهای جامعه مدنی ما، روشن فکرای ما، تحلیلگران سیاسی ما، رسانه های ما، علما و دانشمندای ما، طوری یک پالیسی را در پیش بگیرن، یک راهبرد را در پیش بگیرن که هم انتخابات شود و هم خون مردم نریزه، امن امان برقرار شود. اما یک تعداد کاندیدها هم نظر طالبان را تایید میکنند که از جمله میتون پدرام بگوییم یا هم جلیلی را بگوییم. پدرام میگه که جنگ طالبان برحق است ولی عسکر ناحق. اگر پترام یه حرف زده باشه یا آقای جلیلی حرف زده باشه، او دیگه خلاف آرزوها و امیال و هدفها و آرمانهای فرد این ملت مسلمان و مظلوم افغانستان هست، او در حقیقت خلاف واقعیتهای عینی هست. امی که میگن که میخواه که آفتاب به دو انگشت پد کنه هر کسی که حرف میزنه، ولی هر کسی باشه، او در حقیقت با افکار و آرا و آرمان مردم، با خواست مردم در تضاد هستن. به خاطر از اینکه امروز دنیا میفهمن، ولی این که مسئله صلح را دنیا با طالبان را با حکومت با مردم مطرح کردن به خاطر ختم جنگ، ولی این که ببینین چرا ترامپ روند مذاکرات لغو کرد؟ خب هرچی که بود، چون یک سرباز شجاع و شجرک به قتل رسید، در حالی که اینا نمیفهمن که در طول 14 سال دونیم هزار یا 3000 سربازای آمریکایی توسط اینمی افراد یا طالبا یا ملیشیای پاکستانی آیسای به قتل رسیدن، تنها یک سربازشان نبوده. طالبا ملیشیای پاکستانی است. طالبا بدون شک من میگم در بین طالبا اگر خودشان در مجموع نیستن، ملیشیای پاکستانی وجود دارن. اون صفوفشان جناب علیزه سیف، صفوفشان جنگایشان جنرالای آیسای پاکستان سو که دارن میکنن، مخالفتشان برنامه پاکستان است نه از طالب. ای خوب واضحه گفت از جناب علیزه صاحب که هم استخبارات پاکستان هم استخبارات ایران در قبال کشور ما، در قبال مردم ما اهداف شوم دارن، نیات شوم دارن، فقط نمیخواین اینا که در افغانستان یک حکومت مرکزی قوی در افغانستان، کسی که مخالفت داره که نظام مترقی نباید شوه، اونا هم برنامه ایران و پاکستان پیش میبرن. خوب واضحه گفت که فلحال، اما من نمیگم که در مجموع طالبان، شاید در بین طالبان بعضی چهره ها و شخصیت های در اون کسی که مخالفت داره با انتخابات، خب هر کسی که با انتخابات مخالفت داره و هر کسی که با صلح مخالفت داره دشمنان مردم ما هستند، دشمنان کشور ما هستند. تشکر ستانکزای سیب. تاسو دی انتخابات و ترسره کیدو سره څومره موافقی هست؟ سرلدی چی زیاتره مخالفت که چی اوس وقت که انتخابات بحران جدی چی لغه جمله چی خبخانه ولسمشر کرزی خوانی جهادی چارواکی سیاسیون یوش میره و جهادی قماندانان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو تا دمیز محترم و گدونوانو تا او دی شمشاد تلویزیون محترم و لیدون که تقبل سلامون و نیک کلی رسوم. انتخابات دی اساسی دی افغانستان دی اساسی قانون پر مبنا یو ضرورت ده، تاریخی ضرورت ده، عینی ضرورت ده، دی جامعه دی خلکو ضرورت ده. که دا انتخابات نوی نو بیا در هر سه دموگه بیمعنی دی. اما دوی وای چه بحران جدی پا اوس وقتی؟ سوک وای؟ کرزی جهادی چارواکی او جهادی قماندانان؟ کرزی خو طول تا معلومه دست یو ملی خاین، وطن فروشه، یو بیزت انسان ده. زو وصل دقیق تریبیون دلاره بایم دی افغانستان ملت هم دا مفسد دا لین پیزنی. او دا وطن
کرزی دغه حالت تراوس سید په دی دیار لسو کلو خپل پاچې کې زیات تفسیری مې په کړی دی بیا نه دی. اما کرزی خوانه ولسمشر کرزی و چې ما افغانستان له صفر نه دی هاته افغانستان دغه افغانستان سیر لاو کله لا قصر لوینو له خا غسر خاور سره دغه کرزی و دا کرزی خو هغه د تاسو وری د کرنل امام ویلی سیاولین جاسوس کرزی و چې ما سایت خپل معرفي کړ. اما ما له صفر شروع ک افغانستان چې نه درو دله صفر سره خراب ک افغانستان په میلیارډونو روپۍ امریکایان ولې نه کشکاږي ولې نه محکمه کوي زه زایر امریکانو ته ایرانیم سی ولید نه کشکاږي د نه محکمه کوي د دومره پیسې سی د خولړي به مصرف کړي دي په دې غلو باندې د وطن سی خراب کړي د طالبان دغه حتی دغه راورسول دغه کمپنیانو ته دغه پیسې ورکول سی طالبان ته ورکه سی طالبان ته رشت ورکړي دا خو ټوله ته معلوم ده دا خو نه ماته معلوم ده نه تاته معلوم ده نه ټول خپل ماموریت کې کړي کړي په ځای بل څوک دغه څو نفر چې اصلا نصر جوړیږي دای سره ټولولای دا کړي د په ځای هر څوک د افغانستان په اول اوس دغه سی حالت به نه درلوده دغه سی بحران به پکې نه وو دغه قدرت دغه پلاس کې دغه قدرت ګوره دغه ټول قدرت سیغه ته ورکه دغه دغه خلکو ته دغه لوپر او خلکو ته کرزی ورکه تاسو ته به تر معلوم ده دغه کسان سی ټول چونګه کې ماران تر جوړ کړل چونګه کنه خو اندغه جوړ کړل ورو دغه ټول د سیستم په پیسې کې په قوت کې نه ورو دوی سه په قوت کې په قوت کې دغه کرزی شیطانت نه وای کړی له خلیل زاد سره په بون کې طالبان هم راوستي وي حکمتیار هم راوستي وي دوی ځان ته دغه حکومت نه وجو کړی کې دوی نه ورو وسه الحضرت ما ظاهر شاه په نامو راغل سره ما غته به د قدرت پلاس کې ور کړی وو د سپینګری پایس خو دوی راغل دي هم دې ته په زمينه مساعده کړ چور چپاول رزالت بدبختی بدامنی د ټول خواندوی راوستل هم دوی هم دوی بانی دي هم دې دي هم دغه کرزه هم دغه خلیل زاد هم دغه ډله او ټپل سي اوس په قدرت کې یو تعداد خانه ولسمشر بیا د موضوعات را دی په وار وړ د خبره کړی چې هم د اوس حسین چارواکي زما مامورین وو خو اوسنی چارواکي خو به د مامورین به شک سیو یا بنه و ما یو فیصدی زیاته ډیر ځوانان دي دوی نه ویراغلی په وخت کې ډیر وړو الکان دوی اوس راغلی هغه یو تعداد سی دی سره وخت وای دغه په دور کې به یو تعداد غلاوی کړی اما یو تعداد ښه خلک مو ټول مامورین دغه وخت نه وو ول اکثرا هغه کسان به بندوبار کسان د کوچون را ټول کړل رای وستل تاسو ته به تر معلومه ده وروره د کرزی په وخت کې تپی چورسولې کرزی په وخت کې غصب د کرزی له وخته شروع زو د غاصبین لکوم اصول دا خود کرزی د وختي د شارکونه خود کرزی له وخته چور سول دا ملیش ما شتمنه خود کرزی په وخت کې لوټ سو کرزی خو خپل چور اعلان کړی دا چا په نوم چې تا په دغه امکانات ورکړي دوی وای چې مونږ قرباني ورکړي د دغه وطن په خاطر دی ازادي په خاطر دا قرباني ملت ورکړي دا د خلکو نه دا ورکړي دا غلې دي دا د خلکو د چرګانو غلې دي د چرګانو غلې چې جش جش په د خلکو چرګانو پټ کړل ته په کونی پوګه چولې وو سموګه دلته جنگ کوو یاد کو دا اصلي مجاهدين ندي وروره اصلي مجاهد زه درته و بسوک ده ریکشا چلی اصلي مجاهد په پاکستان کې خټه کی اصلي مجاهد دلته کرا د لار نه لري سلی او کور ربل کور تل دي دی اصلي مجاهد اولاد به تعلیم پاتیزو دی اصلي مجاهد اولاد به مرسو بیا نو ولې دوی مجاهد دي جهاد په خپل تخار کې ګرځي ار چي وړاندې کوي دوی وروره مجاهدين ندي خدا ورسي دا ټول غل دي د خلکو د چرګو غل دي د خلکو په چرګو به جهاد کاو زب درته وسو هم دوی به د شپې د خلکو کرتل لاله په دې اطراف کې په ورځو کې به ګوتې ویل چې وګخه په کنه وسړه وې دوم رو ډبا و دوم ریو ډبا و چې لازم کې به مات کړ کوایز نوم هم درته وخل ماته معلوم دي دا قومندانان دا خلک دا رهبران خو زیات په مجاهدینو کې نه حسابوم مجاهد ما کړی وروره جهاد خو دوی نه کړی جهاد هغه چا کړی چې په افغانستان کې دی وروس په مقابل کې د دولت په مقابل درسته ده زه مال دولت نه ما شخص سید د کار میکاو اما جهاد نه هم کړی ده اما قومنده زمون په لاس کې دوی وای چې د پغه وخت کې دوی حکومتنده په مغه وخت کې ګور زه صدرتم په دغه پاکستان کې بس اصل سړی لارد دغه څوک وسل دغه جنرالار سب مجبور به ولارد دغه زمينه ورته مساعده کړل سله پاکستان او تختیای مرکی سید شمس الدین باودین مجروح سره وو از په پاکستان کې پرې نه خودسه هغه خپل نهضت انکشاف ورکی چینزایی وو از انجینر عزیز رئیس دی آی آر سی وو از په سره هاو کس دوی ترور کړل مړی کړل پرې نه خودل اوس نیم په پاکستان کې بایګی امریکای کې پراته دي نیم په جرمنی کې پراته دي دا ټول ردی جوه سل چې دا ټول اولکاد یا
دی آی اس آی پیسې دوی واخلي، دی آی اس آی ټوپک دوی واخلي، او دوی په پاکستان کې ورور خپل مد خپل اولادونه ټول په کالجونو کې وسمګوري په کانادا کې. په دوی وایي چې د افغانستان د ازادي په خاطر مونږ هغه وخت کې قرباني ورکړل، وسم د افغانستان په خاطر مونږ سول مخ کې غواړو نه انتخابات. هغه وایي مونږ اشغال ختم کو، شوروي ته مات بعد کې دوی نه اشغال ختم کړی، نه شوروي ختم کړی، شوروي د افغانستان خلکو ختم کړی. شوروي په ایراد کې دو سلیر زره کس په ایراد کې په یو ورځ کې راجیک سرمرس ول دوه شوروي ختم کړ. په لوګر کې په 50 کال کې په سمبولې میاش کې حمله وسوله، ټول ولایت کې ونیو، هغه شوروي ختم کړ. په نور ولایتو کې، په کوناډو کې تاسو وګورئ، په قندوز کې وګورئ، په نورو کې دوه خلکو خو جوشه جهاد په افغانستان کې وروره. اصلا د افغانستان جهاد خو جوشه وو، سازماندي سوی نه وو. دا تروریستان دی له اواله د داود خان په وخت کې تعداد پناه وړې و د پاکستان کې. د آی اس آی لمنې ته ذوالفقار علي بوټو دوی ته د بابا نصر الله بابر په واسطه پیسې ورکولې، رالېږلې په پنجشیر کې، په کونړ کې. تاسو ولیدل سدوی ولسوالیانو باندې حمله وکړه. دوی د مجید کلکاني ډلې نه وو، سي صوفي غلام حضرت او دوه درې کسې بیا اعدام شول. مجید کلکاني وتښتې، دوی یو ډله وه، یو مجید کلکاني وو، دغه نورو نمونه نه اخلمه تاسو پیژنې. تاسو دا ټول یو ډله وه. دوی مخالفت په کومه دفتر سره سوي؟ وایي چې مونږ د سولې په خاطر غواړو چې انتخابات وکړو. زه به د انتخاباتو وایم، د انتخاباتو کې چې ته وایې چې دغه کسان هغه کوي تیګیا چې وي چې انتخابات نه منو. زه خو اوله په دغه کاندیدانو کې درته وایم، چپ دی جناب حکمتیار صاحب نه 350 کاله مبارزه کړې ده، جهاد کړی ده، هغه ته زه څه نه وایم. داسې خلک ورسره اوس نشته، خلکو رټلی ده. دا بېله خبره ده، جنګ یې وکړ، خلک مړه شول، خلکو رټ. ولې جهاد به جهاد هم کړی، یو تنظیم لري، فرامر ستمنا تحصیل لري. والله بلا دا نور کسانه که پاشپزی که چا ونیول زه درته لاس پرې کوم، که دوی د دوه واسونو وربشه تقسیم کړي لاس درته پرې کوم. خو دوی خدا سیدی لکه دغه جلیلی، دا جلیلی د قاضی جلیلی زوی ده، د قانوني او خیده. 2.5 لک ډالر کتابونه د وزارت معرف پیسې د غلا کړي. کمین شیرباس کمین زاد موجود دی ور ورزه درته. شیرباس کمین زاده یې کوي د دلته غده لو د په دوبای کې 2.5 لک ډالر پیسې د کتاب وو وقسې د کتابو له پیسو نه دوی میران سول خانان سول امغه نه پروژې واخله، خرڅه ک پروژې داغله دي. دا سناس ک ټول دنیا پیژنې، د جلیلی زمندي قاضي، د یونس قانوني او کیدی، دا هغه کسان دي چې خداورسي مرغی لاوانه درته رانیسي. دا پیسې ټول د وزارت معرف دوی غلا کړي، ټول قانوني دوی تر دادیو. پات شو پدرام، پدرام یو وطن فروش خبیث انسان ده، سنگسار ده، حق ده د افغانستان ملت دی سنگسار کی کله وای فدرالي جوړوم، کله وای سیاسکر. په دې خبر سه دی وای اسکر د افغانستان په حق نه ده، طالب په حق ده. باید افغانستان خلک دی سنگسار کی، دی باید تی ګولاندې مردار کی، زکه مردار کی چې دی څنګه یو اسکر ته 50,000 کس شهیدان زور کوم. د افغانستان دی اسکرو، د افغانستان اسکر چې تا ساتي، د تا کور ساتي، تا ساتي، ته ده وای چې د جنگ په حق نه ده. خو باید سنگسار شي، باید لا ولا نه دی افغانستان او شری تابعیت ده نه واخلي. ډیره مننه. افغانستان تابعیت نه لري. بیر ترا ګرځو درنولدونکو د ملرو. بیا هم خیراله درنولدونکو، بکتاش صاحب تاسو د ټاکنو سره له مخالفتونو چې کیږي د دې په اړه څه نظر لري؟ ځینې وایي چې باید ټاکنې تر سره نسی، وضعیت خراب ده، یا دغه ټاکنې د دې لامل کیږي چې وضعیت بحران ته بوزي. اوس د سولې وخت ده، باید سول اول وشي بیا لغه نه وروسته انتخابات. بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی یاسین حبیب، دغه راس جناب ستانکزی صاحب، د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو، تاسو او تخنیکي همکارانو ته سلام او احترام وړاندې کوم. واقعیت دا ده چې افغانستان دواړو ته ضرورت لري، هم باید انتخابات وسي، هم د سولې دپاره باید هلې ځلې وسي. د افغانستان ولس سولې ته نیاز لري، ولې سوله څنګه راتللی سي؟ داسې څه اس چې د یو تعداد تنظیمونه مشران ادعا کوي چې دوی ګویا د افغانستان د ولس نمایندګان دي، او دوی د افغانستان د ولس په نمایندګي باید هغه ته دولت مسلم مخالفینو سره کینی، دوی باید مذاکرات سرته ورسوي، او نتیجه د مذاکراتو باید افغانستان ولس ومني. دا هغه مورد ده چې زه د دغه میکانیزم سره مخالف یم. زه هم وایم چې وروره ته د افغانستان د ولس نماینده نه یې. تاوان چه شي؟ خو هغه هم وایي چې سوله مقصد نه ګرول. عرض مدار په میکانیزم کې فرق کوي.
دلته پیوست دوه یا حزب وجود لري او یا حزبونه دلته راجستر سوی وجود لري. هر یو د دې مدعي د افغانستان د ولس نه نمایندګي کوي او د افغانستان د ولس په نمایندګي باید لاړ شي. دوی هغلته په دوحه کې له طالبانو سره یو بل ځای د دوی سره کښېني وګوري. دغه مشران ځینو مسکو ته منډې وهلې، اسلام آباد ته هم لاړله او بالاخره هغه د سولې د مذاکراتو نتایج. اما د افغانستان په خیر موږ تللي وو، د افغانستان لپاره تللي وو. داسې نه ده، داسې نه ده. دوی د خپل ګټو دپاره تللي وو. واقعیت همدا ده، دغه څلور لسیزې کړو وړو کې د دوی کوم جنګ او بحران چې په دا وطن کې موجود وه، یو لوی په دا زموږ په ټولنه کې درز ایجاد شوی. یو تعداد د دغه څلور لسیزې جنګ او بحران نه میلیاردونه ډالر سرمایه او ثروت ته رسېدلي، او یو تعداد خپل اولادونه، خپل خویندې، خپل ورونه، خپل پلرونه، خپل کورونه د لاسه ورکړي دي. یو تعداد د سبا او بېګا ډوډۍ نه لري، او یو تعداد دومره سرمایه او ثروت ته رسېدلي د قدرت نه په سوی استفادې سره چې خپل ثروت اندازه باندې هم نه پوهېږي. زما عرض څه ده؟ زما عرض دا ده، زه وایم چې د افغانستان ولس حق لري. دا حق نه امریکا لري، دا حق نه د تنظیمونو مشران لري، د افغانستان ولس حق لري چې خپل آینده سرنوشت باید په خپله وټاکي. دغه ګټې چې دوی خپله ګټه پسې تللي او دا ګټه یې دوی څه شي ده؟ هو زه راځم همدې ته. هغه دا و چې دوی خو دلته سرمایه او ثروت ټول کړی دی، که چېرې طالبان راځي بیا داسې نه شي چې دوی دا سرمایه او ثروت دوی موقعیت د دوی دا واک چې سم لري دا د خطر سره معروض نه شي. نو بیا په دا فکر کوه چې دوی سره معامله د دوی سره تفاهم به وکولی شي دوی ته نجات. خصوصا دوه احزاب په افغانستان کې چې دوی وایي چې موږ افغانستان شمول احزاب نورو باندې اصلا دوی اعتقانه که یا باور نه لري. فقط دوه احزاب دي چې دوی وایي موږ افغانستان شمول یو او طالبانو او د حکومت ترمنځ منځګړیتوب موږ کوو. دوی خو دا هر څه یادان لري، ولې زما سوال په څه ده؟ زه وایم چې د افغانستان د ولس نه داسې یو څوک باید نمایندګي وکوي چې هغه د افغانستان ولس انتخاب کړي. زه د دې دپاره انتخابات مراجعه کنم. نه، دا اوسنی حکومت زه نه وایم، دا د احزابونه میاد فوج د افغانستان د ولس احزاب نه دي. نه، په هیڅ صورت نه. دا غډلې دي چې پاکستان یا ایران کې جوړې شوې دي، د پاکستان یا ایران د استخباراتو د حمایت لاندې دوی دلته قدرت ته رسېدلي دي، او بالاخره د واک نه په استفادې سره د ځمکو د غصب نه، د معدنونو د غلا نه، د مخدره موادو د قاچاق نه، د عامه شتمنۍ د اختلاس و لوټولو نه، د کونړ او نورستان د ځنګلونو د غلا نه، او بالاخره داسې کزر دی کوم ډیر وخت نیسي د دغه نه دوی میلیاردونه ډالر سرمایه او ثروت ته رسېدلي. نن ورځ مسله ډلې لري، یو د دې مشرانو نه ادا کوي چې زه د کابل په اطراف کې د نږدې ولایتونو کې ډېر زره قوت لرم. نور ټول افغانستان کې قوت طبیعي ده، دی ډېر قوت ولري. بله ادا کوي چې د قوت د ما نه د ما قوت د ده نه ډېر ده، یو ډېر زره کاغه ولري، دا شپېته زره، یو ډېر زره که طالبان سره حساب کوي دا نوي زره، او یو تل نور سره حساب کوي دا یو لک په حدودو کې. که بحران راولي هم دوی راولي. وګورو دوی وایي ولې انتخابات بحران ته لاړ شي، د څه دپاره لاړ شي. وګورو موږ عملا په 4902 مرکزونه امنیت تامین ده، په دې کې خلک ګډون کوي د انتخاباتو دپاره. نږدې 8.5 میلیونه خلکو په انتخاباتو کې د ګډون دپاره خپل نومونه ثبت کړي دي، او یو 400 مرکزونه یو څه زیات دا پاتې کېږي چې هغه ناامنه سیمې دي. او تر هغه وخته زه امیدوار یم زموږ مسله قوتونه وکولی شي په دغه ځینو سیمو کې هم امنیت تامین کړي. اما دوی وایي چې موږ د انتخاباتو مخالفت نه کوو، خو اوس د سولې وسي وروسته انتخابات. نه، زه وایم چې اول د انتخابات وسي، د دې دپاره باید انتخابات وسي چې د افغانستان ولس یو منتخب حکومت رامنځته کړي. دا منتخب حکومت د افغانستان د ولس د ارادې ممثل ده، د افغانستان د ولس د ارادې نه په نمایندګي د یزید مخالفینو سره کېنی. اما دغه مخالف د انتخاباتو چې اوس انتخابات نه غواړي، ولسمشر غنی خان بولي د سولې پر وړاندې. ولسمشر غنی وایي چې دلته داسې یو مرجع باید ایجاد سي چې هغه د افغانستان د ولس نه په نمایندګي مشروعیت ولري، په حقوقي لحاظ، په قانوني لحاظ دا صلاحیت ولري چې هلته د مخالفینو سره کېني او د مخالفینو سره دا مشکل حل کړي. او دلته که هر ځانګړی ډله ادعا وکړي زه د افغانستان د ولس نماینده یم، په داسې حال کې د څلور لسیزې جنګ او بحران کې دوی د افغانستان ملت په وینو کې لطپیت کړی ده،
دوی د چر بیگانگان سره پیسې معاملې کې د افغانستان ولس دوی استعمال کړی ده، د دوی زمن او دوی خپل کورنۍ غړي د لاسه ورکړي. داسې کورنۍ په افغانستان کې وجود نه لري چې د دوی د عوام فریبانه سیاستونو قرباني شوي نه وي. د دې دپاره زه وایم انتخابات د دې دپاره باید وشي چې یو منتخب حکومت رامنځته شي. دا منتخب حکومت به د افغانستان د ولس د ارادې ممثل وي او د افغانستان د خلکو په نمایندګۍ به هلته د قانونی او حقوقی او مشروع صلاحیت په لرلو سره مخالفینو سره کښېني. یعنی باید انتخابات وشي، باید انتخابات وشي، ولې په عین حال کې د سولې دپاره هم کار وشي. د سولې دپاره یو میکانیزم ته ضرورت ده. دا میکانیزم باید واقع بینانه واوسیږي. دا خبره باید ومنو که دلته دا ډلې چې په واک کې دي او نور افغانان افغانان دي، طالبان هم د افغانستان د ولس د افغانستان د ملت یوه برخه ده، یوه برخه ده. او بالاخره هغه د یو برخه په حیث باندې طالب هم دا باید ومني چې طالبان د افغانستان ټول ملت نه ده. زه دا خبره په ډاګه کوم، کومه ورځ زه تولد سوی یم، ملا مې په غوږ اذان کړی، او کوم وخت چې مرمه هم ملا مې په قبر په سر درېږي. هغه خواته د جنازې لمونځ به کوي، د قبر په سر آخر د دعا لاس دی راته پورته کوي. د موږ او د ملا تر منځ جدایي نشته. ولې ملا په د افغانستان په اجتماعي سیاسي نظام کې خپل موقعیت خپل ځای باید تشخیص کړي. د ده ځای مدرسه ده، د ده ځای جومات ده، د ده ځای قضایي سیستم ده، د ده ځای د انتخابات طریقه ده، راسي ولسي جرګې ته، راسي مشرانو جرګې ته، جمهوری ریاست ته ځان کاندید کړي، نور موقفونو ته، ولایتي شوراګانو ته، ولسوالۍ شوراګانو ته. د انتخاباتو یو طریقه زه وایم ملا صاحب چلیده کاندید که دا ولس ورته رایه ورکړه. ته وایي دا پردی برنامه ده، د خلکو رایې ته ارزښت نه ورکوي، باید خلک ګډون ونه کړي. دا د څه شي پردی برنامه ده؟ دا د افغانستان د خلکو حق ده. د افغانستان اساسي قانون چې د لویې جرګې د خانه تصویب سوی ده، دا حق د افغانستان ولس ته ورکړل سوی. د افغانستان د اساسي قانون د یو شپیتمې مادې د ارزښتونو مطابق د افغانستان ولس ته خپل جمهور رئیس به د رایو په اکثریت ټاکي، او بالاخره به هغه د جمهور رئیس په حیث باندې حکومت تشکیلوي، د ولسي جرګې نه به د اعتماد رایه اخلي، او د یو مشروع حکومت په حیث بیا د افغانستان د ولس د ارادې د یو ممثل ځواک په حیث باندې د مخالفینو سره کښېني. دا مشکل به لري، ولې د سولې د میکانیزم په اړه بیا وروسته کېدلی شي. ډېره مننه کوم حبیب صاحب. تاسو د انتخاباتو کمیسیون په اړه څه نظر لري؟ هغه وایي چې موږ کاملا آماده یو دې ته چې انتخابات ترسره کړو. جناب علیزئی صاحب، اولا خو در قسمت خوب افراد چهره های شخصیت های در میان کمیسیون ها وجود دارند که آرمان برحق دارند یا آرمان پاک دارند که انتخابات به طور شفاف نه دست خورده و مندیسی شده و تقلب کاری شده به طور شفاف انتخابات برگزار شد. ما دمی دو جلسه ما حضور داشتیم چند قبل، تقریبا یکان سه چهار روز قبل کمیسیون برگزاری انتخابات یک جلسه با احزاب سیاسی داشتن که ما در اونجا حضور داشتیم، صحبت آمد کردم. یعنی دیروز کمیسیون مستقل شکایات هم در هتل کابلستار اونجا جلسه داشتن با احزاب سیاسی، کجا هم ما سخنرانی کردیم. اونا تعهدشان در برابر احزاب سیاسی، مسئولین احزاب سیاسی، فعالان جامعه مدنی همی بود که ما فقط سعی می‌ورزیم که تا به هیچ قدرت، با هیچ گروه، با هیچ تیم یا به هیچ باند مافیایی یا به هیچ شخص ولو داخل حکومت یا بیرون حکومت ای اجازه را نمیتیم که اینجا در روز انتخابات اینا دست اندازی بکنن و تقلب کاری بکنن. هدفتان از کی است؟ کیها میخوان که انتخابات مهندسی بکنن؟ اونمو انتخاباتی که در سال 1393 مهندسی شد، به هزارها، به میلیون ها میلیون آرای جعلی گوسپندی در صندوق ها به نفع یکی از کاندیدا ریخته شد. بالاخره نتیجه چی شد؟ انتخابات کشور داشت به طرف جانب بحران مقابلش یک خیر نکرد. خیر من چی میکنم؟ میخوام معلوم است، من لط میفهمم، مردم میفهمم. یعنی جانب، یعنی به اصطلاح، یعنی افغانستان کشور ما میره به طرف یک بحران عمیق، ولی بالاخره بیرونی ها، خارجی ها، وزیر خارجه آمریکا، آلمان، نماینده ملل متحد آمدن اونجا دخالت کردن،
بالاخره یک حکومت در سره را ایجاد کردند که برای خود حکومت کمیسیون مستقل انتخابات برنده را اعلان کردی که باز نفر دوم چه قسم قبول کرد به خاطر وضعیت. خب حال خوب به ساعت در قسمت ها بحث شده، ضرور نیست که ما اونمو مرداری های گذشته را دوباره کمیسیون اعلان کرد. آقای علیزاده صاحب یک قسم صحبت اول در تلویزیون شما در سایر تلویزیون ها، اما خودتان یاد کردین به خاطر اینکه دلایلش وجود داشته باشه. شما گفتین کیها و کیها، ما یاد کردیم که مهندسی گفتین باید مشخص. حالا هم این ترسا وجود داره، این وحشت ها وجود داره، ولی با هم هم کمیسیون انتخابات اطمینان داد. ما میخوایم یک مثلا اگر اجازه بدین علی زاده صاحب، بغیر شما بعضی کاندیدا هم تشویش دارن، یعنی سرزال اونا قبول ندارن. اجازه بدین سر اجازه. اول من یک چیز در خدمت شما عرض میکنم، یک سوال مردم امیر دارم. تا به کی دی وطن جنگ؟ تا به کی خون اولادی مردم بریزه؟ اول اینا ما خودم شخصا اولاد ما که میره به پوانتون ها میرن، که میرن به مکاتب میرن، باور بکن که من به آمدنشان مطمئن نیستم تا وقتی که به خانه میایم. ببینین یک که من صادقانه میگم، اگر فامیلای زحمای حکومت ما هست، وزیراست، اکثرشان در خارج هستن، اولادشان در خارج هستن، خانمایشان در خارج هستن، فرزندانشان در خارج هستن، عمو جا تحصیل میکنن، هیچ تشویش از این ندارن که اولادشان در میان حالات انتقالی اجازه بده جناب ما صحبت خود، نظر خود، احساس خود در قبال برگزاری انتخابات در صحبت اول خود ما ابراز کردم دیگه. ضرور نیست که بعد دوباره تکرارا و مکررا بگویم، ولی ما میفهمیم که باید حال شرایط برگزاری انتخابات رئیس جمهور، رئیس اجرایه، قوای مسلح ما، مردم ما، همه ای را مساعد بکنن. ای خو ای خو ای خو آلم نه امیال به هر روز انتحار است، هر روز انفجار. تا به کی امی روند ادامه پیدا بکنه؟ و آقای علیزهی تا به کی خون امی اولاد امی وطن به زمین ریخته شود؟ بیاین امی زمای حکومت و عدت ملی آیا در قبال خونهای ریخته شده مردم احساس مسئولیت دارن؟ آیا دلشان به حال این مردم نمی سوزه؟ بیاین در قسم بازم میگم بحیث مسئول یک حزب، مسئول یک حزب، بحیث رئیس حزب بیداری ملی پلای افغانستان میگم که باید خیر است. ما طرفدار حکومت موقت نیستم. حکومت موقت برقراریش یک جفای بزرگ به حقی وطن این ملت است. اما آمدیم امی حکومت هر چی کس علی رغم مشکلاتی که می حکومت دارن، امی حکومت وحدت ملی در راست دو شخصیت است، دکتر سید اشرف غنی و دکتر سید عبدالله عبدالله. بیاین بخواد امی اول امی آدمو جایشان باشم تا یک فیصله یک اجماعی ملی یا پارلمان یا یک اجماع ملی را اینا به اصطلاح ترتیب بکنن که متشکل از علما و دانشمندا و همه مردم، اکثر نمایندای بر حق مردم، جمع پارلمان، اولیسی جرگه، مشران جرگه، کابینه، احزاب سیاسی، فعالان جامعه مدنی و شمول رسانه ها، اصحاب رسانه، اینمی فعالان جامعه مدنی و اینمی تحلیلگرای سیاسی، چهره و شخصیت های ما بشنن. خیر امی حکومت تا سال نو با عمر می حکومت بیافزاین برای رهبری امید چه اجازه بده مقابل باز قبول نداره، میگه که قدرت اجازه بده غیر قانونی است. نه امی تا سال نو، تا یعنی جوزای سال آینده، امی حکومت وحدت ملی عمرش تمدید شوه تا ای که برن حکومت یگان آقایون حکومت موقت مطرح میکنن. نه غلط از جفاز به حقی مردم امی دکتر اشرف غنی امی دکتر عبدالله باشن انتخابات نشه. اجازه بدین بیاین روی مسئله سال پروسه سال. ما پیشتر گفتم که تا به کی خون امی افغان ها بریزه، تا به کی اجازه بدین اجازه بدین انتخابات است، موضوع مسئله انتخابات. خب مسئله صلح انتخابات است، هم صلح هم انتخابات. من سر کمیسیون صحبت می‌خواستم داشته باشم. ببینید کمیسیون، خب من بر شما عرض کردم که هر دو کمیسیون با حضور داشت نماینده های رهبرای احزاب سیاسی تعهد سپردن که ما دیگه به هیچ قدرت اجازه نمیدیم که چی دولتی و چی غیر دولتی، چه رهبرهای احزاب سیاسی یا زورمندان مناطق محلی و مرکزی اجازه نمیتیم در انتخابات دخالت بکنن یا دست اندازی بکنن یا به اصطلاح تقلب بکنن. اما از احزاب سیاسی خواستن که اگر شما واقعا یک انتخابات شفاف میخواین، لطفا شما همین انتخابات از شما نظارت کنین، هر کسی را که میبینین عاجل به اصطلاح نظارت کردین تا بال شما؟ بله نظارت کردیم در گذشته، بله چرا نه، کمپاینایی که میشه نظارت کردیم، بله در گذشته هم کردیم، در انتخابات های ریاست جمهوری قبلی هم کردیم،
در اولسی جرگام کردیم، در شورای ولایتی هم اما یک چیزی که چرا از پیشتان مانده، در بدخشان صلاح الدین دبانی در رأس یک وزارت است اما میره در کمپاین میشینه، غیر قانونی است، چه قسم شما نظارت کردین؟ نه تنها صلاح الدین ربانی، وقتی که گل آقا شیرزوی میره در جریمه شد، کلشان جریمه، ولی یک آل خود جریمه شدن، صلاح الدین ربانی هم جریمه شد، گل آقا شیرزوی نشد، صلاح الدین ربانی تازه تصویش برآمد، اجازه بده دیگه است، ضرورت به این نیست کلمه یاد کنی، خود جریمه شدن. اگر صلاح الدین ربانی مقصر است، گل آقا شیرزوی هم مقصر است، چرا او کرد؟ باید گل آقا شیرزوی جریمه شد ولی در انتخابات اشتراک کرده نمیتونه، صلاح الدین ربانی به زور خود میره در کمپاین اشتراک میکنه ولی وزیر است. یک چیز برات بگویم، اگر شما نظارت میکنید بعد میگید، یک چیز خدمت شما عرض بکنم که فعلا مسائل در کشور ما جاری هست که خون مردم میریزه، خون مردم میریزه، ما میگم بیاین اول از جلوگیری از خون ریختن خون مردم شود تا بکای اولاد این مردم تکت تکت شود. ببینید چه وقت به پایان میرسه، چی باید شود؟ اول باید، بله من با قاطعیت میگم که مسئله صلح، پروسه صلح روی دست بگیرم، همین انتخابات به تعویق برتن، بیشتر میفتین انتخابات شد ولی به تحویل اجازه بتین. بله به اجازه بتین، من پیشتر نگوتم نه، اگر خون مردم هم بریزه، اگر مردم به خاک خون هم بغلطه، کشتار نابود شد، تکت تکت شد، خانایشان از بین برن، تباه شدن، در بدر شدن، باز انتخابات شد، بلایم یعنی بگویم بلایم دارم پس شدن، یک پروسی ملی نباید شد، هر دوش پروسی ملی هست، یا آن شد ببینید، اما یا هم یک پروسی ملی است انتخابات، پروسی ملی درست است که همه پروسی ملی هم خون مردم باید نریزانند در روی زمین، باید جلوگیری کنند، ببینین در همین جلوگیری شوند. من میگم آقای علیزاده تا بکی همین خون افغان ها ریختند شد، تا بکی ریخته شود، همین انتخابات به تعویق افتید، آیا جرمه انسل میده میچندوز؟ اگر ما واقعا، اگر رئیس جمهور ما، رئیس اجرای ما، وزیرای دفاع و داخل ما، احزاب سیاسی ما، فعالان جامعه مدنی ما واقعا دلشان به این ملت بسوزن، به این مردم بسوزن، از ریختن خون فرزندان این وطن، زن و مرد این وطن، اینا واقعا بیم داشته باشن، وقت به پایان میرسه، تشکر، دلشان بسوزن، زنده باشن، یعنی اول صلح را روی دست بگیرن، صلح به هر شکل میشه، یک تجویز درست، تشکر عبیب سید، وقت به پایان میرسه، خوب روی دست بگیرن، صلح به قرار بعد انتخاب، اول دی صلح راسی بیا انتخابات. دغه د انتخابات پروسه اوس تقریبا اخري سوي ده، ټول مواد ولایت ته رسیدلي، آماده گیگانی نیول سوي دي، دا باید سر ته ورسیږي، پروسه د صلح په دوه درې ورځو کې امکان نه لري چې دا سر ته ورسیږي، او دا صلح هسې اوس خلیل زاد روانه کړې ده، او دا طالبان هغه توقعګانې لري، دا صلح داسې زر نه عملي کېږي تر هغه پورې چې په افغانستان کې یو با عزته دولت وي، یو حکومت وي، یو رئیس جمهور وي، څنګ ته نور داسې هغه نه وي ادارات موازي، هغه وخت کې کېدای شي چې بیا طالبان راشي دغه دولت سره منتخب خبرې وکړي، هغه خواستې سره لري که یې ومنله ویې منله که یې ونه منله نور به ملت، اما حبیب صاحب وایي چې دواړه باید ادامه ورکړي تر هغه وخته. حبیب صاحب نظر ماته محترم ده، دی خپل شخصي نظر لري، دی چون وله په دې مسایلو کې ده رئیس د یو حزب ده، دا ده دی به هم خپل د خپلو ګټو په لحاظ، یا د ملت د ګټو په لحاظ، هر څه سی وي هغه دې ته معلوم دي، یا د خپل حزب د ګټو په لحاظ دی به خبرې کوي، هغه زه څه نه سم ویلی، هر څوک هغه خپله اراده لري، کله چې یو څوک د قانون د تطبیق خبره کوي، او برحال یو وزیر بیا زیالته قانون نه سرغړونه کوي، دی به څومره وکولی شي په خلکو قانون تطبیق کړي؟ کوم دغه ښه وزیر خارجي ښه ستللی دغه بدخشان ته، بله و دوی خو همیشه قانون مات کړی ده، دوی خو همیشه د قانون د ماتولو د پاره عرض وجود کړی ده، دغه اتلس کاله دوی سراغلی د قانون سره مات کړی د دل اپلار قانون ماتو پخوا سره خدای دی وبکی، دوی خو ټول قانون ماتون کی کسان دي، دوی خو خپل د رئیس اجرایی یو قانون ماتون کی شخص ده، دا خود سنه د سیورور دوی به د قانون د پلی کولو لپاره تاسو وګورئ، رئیس جمهور تر دوس پنګمو د رئیس اجرایی د لاسو تر دوس پنګمو جناب حبیب صاحب ویل صدقه حکومت د تمدید سی و اجرایی دی، ورسره زویم که دا رئیس اجرایی ورسره خدای ته وګورئ نور لره کی تر دا رئیس اجرایی بس ده، دومره که پیسې مو ټوله کړی که شورت مو ورسید نور نو سغوړی کېدنی په وګوشه کې پریدی دی دا ملت،
او زه طالبان ته یو بل اغله دا وای چې زه غټون کوم ما قربانی ورکړه دا مخکې جناب حبیب صاحب وای سرای ګوسپندی داده بود په او سال څنګه ورسنګ دا ته سوکرای نور کې نور خدای ته وګوره والله کې تنظیم ته ورکی سوکرای والله کې دی لوټمار ته ورکی کچا ورکړه د ما د غټولې ګوتې دلته پریک نه ډاکټر عبد الله ته سوکور کې نه حکمت یار ته سوکور کې نه دا پدرام وطن فروش ته سوکور کې نه دا نور ته سودانور خصوب پیژنې هم نه دی خو اسې چټی د امریکانو په پیسو راغلی دی اوس زانونه کاندید کړي څوک د خاط د اپراتیفي د پیسو په غلا راغلی دا او ځان کاندید کړي دا څوک به ولې هازه څوک له بل نه دا لري که دوی خدای دوی ته ورکی هم نه ونی ورکی ولی یو شی زبل تاسو هم تاسې مخکې د طالبان په مورد کې ویلې سه د باسي او څه طالبان وایي سه د خلکو دلته رائے په نظر کې نه نیول کېږي زه طالب ته ست څوک ته یو 50000 نفر یو ډله یو تروریستي ګروپ داسې امریکایانو دومره روش در کې بس ده نو زیات نو دومره ته د ملت طرفداري هم کوه ځکه ملت له تا سره نه ده ولاړ تا نه تنفر کوي ته لاړ سي د خلکو په ودو کې ځان پټ کې وګوره ته په هلمند کې سلویح کسه بې ګناه خلک خو د همدوی د لاسه مړ کېږي اما دې خانه باید بمبارد کړی وي زه خو زه تر ته دا بمبارد خو لري که دا خو یو خبر ده خدای دې دا ټول شهیدان وبخي زه یو شی درته طالب همیشه د خلکو نه سپر جوړ کړی طالب همیشه د خلکو په منځ کې ځان پټ کړی طالب همیشه د خلکو په کورونو کې ځان په هغه کړی د ساتلې د لږې ډزې کړي خو حکومت هم فایر کړی ډزې کړي هر چا څه کړي هغه مسول شخص باید راوونی سي سي کوارډینات غلط نیولې ده باید محاکمه سي ځکه دلته خو حکومت بدلونه ونه او څه باید وسی د انتخاباتو د پاره د خلکو ګډون د کمیسون مسولیت په عموم کې چارواکي د کمیسون د خپل مسولیت سه سور ته سپارلی په ښه توګه د سر ته ورسېږي لکه پخوانی کمیسون غونې دی داسې نه کوي سې بیا سرحد پل چرخي ته ورسېږي دا یو خلک د افغانستان باید هغه څوک سې واجد د سره شرایطو دي لاړ دې سي سره رایه دې ورکي نر غونډې دې ورکي دومره سې موږ مړه سوي او دومره نور به مړه شو که موږ څوک وزني له دې نه زیات نور نه مرو موږ همدومره چې مړه سورو رایه دې ورکي د خپل سر په قیمت دې ورکي هغه چاته دې ورکي چې دغه وطن جوړوي بند بندونه موږ ته جوړوي موږ ته د سړکونه جوړوي مکتبونه جوړوي ژمنې کوي ژمنې کړي غلطه دې نه ورکي لوټمار ته دې نه ورکي د امریکایي د پیسو قراردادي ته دې نه ورکي د وزارت معرف د کتابو غلو ته دې نه ورکي دا نورو کسانو ته دې نه ورکي د اپراتیفي پیسو د امنیت غلو ته دې نه ورکي هغه چاته دې ورکي سی هغه دې ملت ته ژمن ده هغه چاته دې ورکي سی سلویک زره ډالر معاش په ملل متحد کې پریښود د راغلی په دومره کې ځان درته ناز ده سی درته راغلی داسې دغه حکومت هغه کوي سی زه درته زه کمپاین نه کوم د چا دپاره مګر یو شی درته هم چې هغه چاته ورکي رایه چې هغه د خلکو ته ژمني دغه ملت ته ژمني او هغه یو پاک سړی وي دغه وطن خلاص کړي بحران بکتر صاحب تاسو امنیتی ارګانو ډاډ ورکړی چې په انتخاباتو په ورځ به امنیت نیسو بل اړخ ته څار بنسټونه اندېښنه لري چې ځینې سیمو کې به خلک ګډون ونیسي کولی په دې دواړو تاسو څه نظر لري د اول امنیتي برخه باندې په مجموع کې د غذا اعتماد جمعي اطلاعاتو وسایلو طریق واورېدله 2000 تنه پولیس اردو طبیعي ده ملي امنیت هم باید پکې صحیح واوسېږي دوی د امنیت مسولیت په غاړه لري یعنی درجه یک هزارات کې د دوی ته باید انتخابات امنیت تامین کړي ډیر سره قوت دوی ریزرو ساتلی کوم ځای کې کومه حادثه کېږي دا ډیر سره قوت به د غوم رسته تزي او دغه به حمایت کې د امنیت تامین لپاره شک نشته د انتخابات په ځد توته تاسو پیږی دا موقت حکومت او دا سرپرست حکومت مسکو ته منډې او اسلام آباد ته منډې دوهې ته منډې دا خواخوا څڼې اچوه وطنونه او ټول دا فکر کوه چې دا یو ښاغلی غني باید لرې سي او د دې په عوض باندې یو بل څوک باید راسي هغه پروژه ناکامه سوله اوس هم هڅه کېږي چې انتخابات سبوتاش کړي زمونږ ګاونډیان عمدتا زه فکر کوم پاکستان او هغه ډلې چې د پاکستان سره رابطه لري دوی هغه غږ چې عمران خان پورته کوي هغه د دوی د هنجرې نه راوځي څومره به دوی په دغه هدف باندې بریالي سي زه هیله لرم چې زموږ ملي مسله قوتونه ځواکونه وکولی سي امنیت تامین کړي ولې په کل کې زه غواړم یو مورد ته اشاره وکړم په دا اوس کې تاسو کابل ښار وګورئ په حدود 5.5 میلیونه خلک دلته ژوند کوي عمدتا د خلکو تراکم له محلاتو له کلیو نه راغلي دي په ښارونو کې متراکم سوي زیاته برخه یعنی د 20% نه زیاته رای ورکوونکي دوی په ښارونو کې ځوند کوي یا لوی ولسوالۍ کې ځوند کوي ته دغه امنیت
ز فکر کوم دغه قوت کفایت کوي چې دغه امنیت تامین شي پاتې کیږي هغه لرې سیمه کې چې هغلته دولت امنیت نشي تامینولی هغه خو یو مشکل ده چې د جنګ په شرایطو کې چې خارجي مداخله وي سراسري باید انتخابات وي دا بیا تسوال اګه منګه د انتخاباتو نه تکله خبرې کوو د یو شپته ماده د اساسي قانون په اساس انتخابات آزاد عمومي سری او مستقیم ووسیږي د څلور اصل آزاد بودن د انتخابات دغه د چرسړی د خپل مستقله اراده په لړ سره ولر شي او اګه دا شرط فراهم سي بي دي په کول کې زه ویلې سم ته دا موول چې د اویا فیصد نه زیات رای ورکون کې په خارونه کې د ژوند کې متراکم د زیات نفوس دلته او په مجموع کې د 4942 مرکزونه عملا د غو امنیت نیول شوی یعنی د ولس قاطع اکثریت په حدود 3 میلیونه تخبل نمونه ثبت کړي دوی په انتخاباتو کې ګډون کوي انتخابات په مسؤلیت ولې پاتې کیږي یو سوال باندې هغه عمدتا زینه خلک انتقاد کوي وایي چې انتخابات مهندسی سوی دی زوایم آقا دا که سیاسی گندونه وایه که مدنی طولنه وایه دا کندیدان خود دا کمیسیونونه دا غلی توب دا پاره دا سیاسی گندونه او دا مدنی طولنه دا خوانه پیشنهاد سول بیا دا تلستان کندیدانو دا کمیسیونونه و تاکل په شمول ده دا کمیسیونونه دا مشرانو دا دوی دا خوانه انتخاب سوله نو که غنی خو کوم ګوند نه لري زه نه غواړم چې دلته د غنی مدافع ووسم ولی په کل کې زه غواړم که چیرې مهندسي کېږي خو په دې کمیسیونونو کې خو تاسو ګوندونه لري تاسې پارټۍ لري اصولا باید دا د تاسو د خونه مهندسي شي تاسو مسله ډلې لري چې خلک مو ګروګانو یرغمل نیولې دي ولې زه په دې باوري یم چې دغه انتخابات به د تېرو انتخاباتو په تناسب بالنسبه شفاف واوسیږي او دا پلا به هغه حالتونه چې دا ځینې و د اوسه تصمیم نیولی ده زه ځینې خبرې د سوال دا ده چې ځینې کاندیدان له اوس نه مني انتخابات دا د دې خبره معنا ده اول خو دوی رای نه اخلي دوام دوی په خپل شکست باندې کاملا متيقن دي دریم د تیرې تجربې نه په تکرار سره دوی غواړي یو پلا بیا ځان تحمیل کړي یعنی په بیا په قدرت کې دوی سهیم یي هغه د ملي وحدت حکومت او هغه 55 فیصد په دا فیصدي سره به دوی سهم ولري چې دا خبرې نه تکرارېږي اته بین المللي نهادونه په شمول د یونما نه نهادونه دوی ناظرین لري په حدود 15000 تنه ناظرین په دغه 9000 او 4900 مرکزونه کې به دوی د انتخاباتو د پروسې نظارت کوي او بل کوم سیستم چې دلته رامنځته شوی ده د بایومتریک سیستم اساسا د تقلب لپاره اجازه نه ورکوي ډېره مننه کوم تاسو وخت به یک جمله کوتاه به میخوام یک جمله کوتاه ببینین جناب علیزه ایسه ملت ما اشاره میفهمه مشنوه حرفای ما ما چی گفتیم ما احساس ما چی بوده؟ نه به خاطر خود که من رئیس یک حزب هستم یا چنین هستم ما به خاطر ملت گفتیم که امی خون ملت تا به کی ریختان داشته تشکر اجازه بده ما بایی گفتیم که امی بزرگای ما فامیلان من جمله جناب استان اگزیل که فامیلشان در خارج است ولی ما اولاد ما فامیل ما در کابل است حال از اینکه مکتب میرن مثل ما به هزار هزار عبیب سه وقت بپنید از پا کم گوند پا کم انتخاباتی تیم پا دولتی اداری یا غیر دولتی محسی پر ببینید اصلا ما تشویش ملت دارم تشویش مردم دارم کمی تا با که خوره مردم بریزن تا با که خوره مردم بریزن ما اولادون رو من دل تا دی پر خود مرشم خواهم دیره من نکم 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 دیره من نک